بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ملګرو، زه يم سيد كمران جمال، او په دې ټیم کې را سره د بونیرو د کی پی کی د سیمې د شنګلي یو داسې ځلیدونکي ستوري موجود دی چې هغه اگر چې په شنګله کې ځلیدلې دی، خو د هغې د رڼا نه ټول کی پی کی بلکې زموږ د ټول نړۍ چې دا هغه مستفید کیږي. یو داسې شخصیت چې هغه سنګر هم دی، هغه شاعر هم دی، هغه جرنلسټ هم دی، هغه یو سوشل ورکر هم دی، افسر افغان صاحب تاسو په تر چې هغه زموږ سره موجود دی. او د دې په باره کې بډون بزې دی ویمه چې د دې ډیر پہچانونه دي، ایز ا جرنالیسټ او ایز ا انکر او ایز ا سنگر، خو زه بندې نه چیز دی چې د دې د الفاظو د وجي دا خبره زه بار بار کوم چې د دې الفاظو زه ډیر زات غټ مده یم. نو افسر صاحب تاسو په خپل پروګرام کې ویلکم او هرکلی وایم. جی ډیر محترم سید کامران جمال صاحب، تاسو ډیر عزت مننه کوم، خوشاله ما چې تاسو سره په دغه مرکه کې نن زه هم ملګری ما، او زه دې ته خوشاله ګم زما د منطقې زما د سیمې ځوانان چې هغه لګیا د رسنۍ په زده کړه کې، په خبریالۍ کې، په جرنالیزم کې لګیا دي کار کوي. چونکې جرنالیزم یو داسې فیلډ دی چې د هغې سکوپ هم دی، او موږ دنیا ته خپلې قصې، خپل سټوریز رسولی شو، خپل دردېدلی جړېدلی ولس موږ دنیا ته ښودی شو. ډېر خوشاله ما او خوښ یم چې تاسو سره په دغه مرکه کې زموږ ملګرتیا کوم. ډېره مینه او احترام. ډېر مننه افسر صاحب. ډومبرې سوال خدای چې زمونږ د خلکو خاص کر د کلیوالو خلکو زیات تر سوچ میډیکل او انجینیرینګ طرف دی، او تاسو دسی د معاشرین هټ کر یو قدم واغستو، ماشاءالله باغې کې الله تعالی ډېره غټه کامیابی درکړه. په دې به باره بسول غوړې څنګه سوچ راغی صحافت طرف ته؟ یو خو زه دا وایم، دا ډېره مهمه پوښتنه ده چې تر څو پورې زاړه بنیادونه زاړه چیزونه ړنګ شوي نه ختم شوي نه، تر هغه پورې نوي خیالونه نوي سوچونه نه راځي. زه همیشه د دې خبرې ملګرتیا کوم، او په خپل د دې یو ژوندۍ مثال یم چې نوی خیال براوړي، انوویټیو سوچ براوړي، اوټ آف د باکس تھینکینګ بکې. دا د کلونو راسي بلکې د لسیزو راسي زمونږ په دغه چاپرچل کې به ته چې د کومې خاورې زو چې د کومې خاورې ما، یا میډیکل دی یا انجینیرینګ دی، دغه دوه شوبې. نو بیا چې به کله ماشوم هغه سې نمبرې وانغستې، هغه شمېرې ورانغلې، هغه به د مایوسۍ ښکار و، هغه به د ډپریشن ښکار و، هغه ته به مور و پلار هم بدې ردې وي، هغه ته به چم ګاون هم بدې ردې وي. نو هغه ته به داسې محسوس شو چې دا ژوند یا میډیکل دی یا انجینیرینګ دی، نو د هغه ژوند بالته ودرېد. چونکې ما کې د شورو نه یو داسې انسان، یو داسې هنرمند پروت و چې هغه کې په یو وخت باندې د شعر او د ادب مینه هم وه، د صحافت مینه هم وه. نو ما سوچ وکړو چې زما دغه تنده په میډیکل یا په انجینیرینګ په نه ماتیږي. میډیکل کې خو به زه خلک د اپریشن په تخته باندې را پرزوم، او هغه به سیرم او د هغو به علاج کوم. انجینیرینګ کې به مې چېرته یو ټوپۍ لګولي، او یو بلډینګ باندې به ولاړې م، یا به سبل طرف ته تللی م. خو بهر حال د دغه انسان اطمینان په کریټیو دنیا باندې و، دا په زیبا هنرونو باندې و، او د دنیا کریټیو اکانومي چې ده، نو د دنیا 11% ده، او په دې کې ډېر لوی میدان دی، ډېر لویه د فوند ډېر لوی خلا ده، په دې کې ډېر کار کیږي. نو هغه انسان چې هغه زما په وجود کې دنده و، هغه ما ونه زورو، هغه ما سفوکیټ نکو، هغه ما قتل نکو، او ما خپل رجحان بالکل د میډیکل او د انجینیرینګ نه راتیر صحافت طرف ته راوس، او د صحافت دنیا به ما ته دا وښوده چې دا دنیا خو ډېره لویه ده. ما کې دنده یو هنرمن هم دی، یو شاعر هم دی، یو ادیب هم دی. نو بیا د هغې تراشل روزل پالل ما شروع کړه، او دا دی چې دا هغه ټولو هر څه په نتیجه کې زنن افسر افغان یم. او د دې په شا باندې هغه وای دې مقام ته چې خیبر را رسیدلی، ډېر لوی دلی پاڅېدلی دی په لار کې. نو بلها خنډو خار سختې پختې، او بیا په تیره تیره د ټولو نه لوی خنډ دا چې په پښتنه منطقه یو نوی فیلډ انتخاب کول به میډیا ته راتله. ځکه چې اوس هم اکثر پښتانه، اوس خو ډېر شکر دی بدلون راغلی دی، خو پښتانه میډیا ته، ټي وي ته، ټپې ته، سندرې ته، ادب ته په ډېره جبر نظر باندې ګوري. نو دا هر سنه را تیریدا، او ځان نه افسر افغان جوړول یقینا چې د دې مثال لسی دی، لکه په بټ کې چې د نینا اسی وټه سیږي، اسی ټوپونه وای. خو شکر دې ځان مو زیات تر ورسې. جی افسر سی وو بالکل د هر فیلډ لپاره څنګه چې تاسو وی عزت ته، خو مطلب اوټ اف باکس چری سوچ کولی پکار دی. افسر سی زبتا ستو ویم چې اکثر زموږ په شان دي جرنالیستان، یا جرنالیستان خو موږ ځان ته نشو، خو د جرنالیزم یو سټوډنټ یا مطلب یو سټرګلر، امو کوشش کو چې موږ د چرته مین سټریم میډیا کې چرته ځای میلاو شي، یو ځان وردن نه کو ال تس سنه سو کو تاسو ته، چې اگر چې موقع میلاو شوی دا، اگر چې تلې خخه کارونه کړی دي، خو بیا هم دا غی لار نه تاسو بیا اوټ اف باکس سوچو کو، بیا رالي مین سټریم د سوشل میډیا ته، دا خیال خوند کم طرف نه راغی؟ یعنی بل نور لفظونو کې تاسو ډیجیټل جرنل څنګه جوړ شوی؟
حمزه بابا وی وی بټنه د الفت لکنینه هسه پتیخ ته او ما خو بویل د زیدو خبرې نوري دي او ګوره حمزه خله په خله چنه شي د رقیب سره تا ته دې کار چې سره خبرې نوري دي نو غرض می دی جی چې اوټ اف د باکس ثینکینګ دا نوري خبرې دي حقیقت دا دی چې دا دومره لوی چې د جهد جذبه احساس وړي چې ته به تیار نوړی پرېږدې او ته به ځان له یو نوی هغه وایي که نه چې اپرچونیټیز ته به دروازه نه ټکوي بلکې ځان له به اپرچونیټیز راوي ځان له به موقع را پیدا کوي. ما شروع کړې وه د ریډیو پاکستان نه بیا زه په ژوندون ټلویژن کې وم بیا زه په شمشاد ټلویژن کې وم بیا څه وخت دلته شلنګ پښتون یو ټلویژن و بیا خیبر سره مې څه خپرونې کړې دي بیا د مشرق ټي وي په شیشه باندې زه د هغې د پرانستې د ټولګي غړی وم او یقینا چې په هغې کې ما یو پروګرام کو د اور ورکی په نوم باندې چې په رینکینګ کې هغه د ټاپ خپرونو کې یوه خپرونه وه. ما دا هر څه پرېښه او دا زه راغلم نیو میډیا ته یا سوشل میډیا ته. ما ډېر مخکې یو څو شعرونه لیکلي وو چې یو خوار مې آشنا کړی دی زردار به پرو هم یو سر مې پیدا کړی دی سردار به پرو هم او رقیب نه غاړی وزمنو یار به پرو هم نولی به داسې پوه کړم چې خامار به پرو هم او افغان یم که ته مې د مین سټریم میډیا وباسې فیسبوک په پکار راولم اخبار به پرو هم. نو چونکې دا فیسبوک دلته صرف یو استعاره ده یا یو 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 سمبل دی زه د نیو میډیا ته زما اشاره ده. ما هغه کار وکړو چې نیو میډیا ما دومره په کار راوسته چې ما په دې ځان له سبسکرپشن پیدا کړو ما ویورشپ پیدا کړو او ته یقین وکړه چې زه یو طرف ته په مالی یا زما چې کومه پنګه ده زما چې کومه ونډه ده په هغې دې ما ته ښه مرسته راکړه. یعنې زه اوس موږ ډېر صحافیان دي زما رونه دي زما د احساس ملګري دي هغه اوس هم ما ته داسې معلوم دي چې ادارې په 15,000 په 10,000 سینیئر صحافیان دي ډېر ډېر لوی کار یې کړی دی هغه اوس هم اکسپلایټ کېږي. نو دغسې د یوټیوب نه د فیسبوک نه یا د نیو میډیا نه یو ښه انکم هم ماته راځي او بل طرف ته زما ترجمانی زما احساس زما آواز چې زه په نیو میډیا باندې کوم رسومه نو هغه مین سټریم میډیا مال هغه سپیس نه راکوي. او د دې یو ژوندی مثال دا دی چې کراچۍ کې خواوشا د سوات دیارلس څوارلس چې کوم خلک وو هغه هلته شهیدان شو هغو باندې څه دغه وشوه د ماکو شوه یو مذهب کې او بل طرف ته په لاهور کې یو ټیک ټاکر وه چې موږ د هر چا سره د انسان په بنیاد باندې یوه رشته لرو احساس لرو خو چونکې د مړي خپل تقدس دی د څوارلسو کسانو خپل زور دی او د یوې ټیک ټاکرې یعنې دې کې میډیا ته به پته لګي چې کوم خبر راوچته ولدي. نو هغه ټیک ټاکر هیډلاین وه او زما د قام د وطن 15-14 کسان چې دي نو هغه چرته لاندې په پټۍ باندې هم نه راته. غرض مې دا دی نیو میډیا ته زما راتګ یو په دې بنیاد هم دی چې زه خپله ستوري خپله خبره په یو ښه ډول باندې په یو ښه انداز باندې نړۍ ته ورسوم ځکه چې زما د قبایلي سیمې خبره زما د بنیر خبره زما د سواد د شنګلي خبره په اسلام آباد کې په لاهور کې یو صحافي ناسي د هغه ځای چې هغه ډو راغلی نه باجوړ ته هغه د اورګزونه خبر نه هغه د خار او د ناواګۍ قصاړو پوی پینې هغه د هغه ځین زما ترجمانی کوي ولې نه چې زه خپله خبره په خپله باندې وکړم. نیو میډیا تر اتاګ د دې اوازنی مودا هم دغه وا چې هغه ما خپل احساس هغه علامه اقبال نشته پوسو کو چې ته ډیر شاعری شته نو تاسو فارسی کې کړی د اردو کې دی ولې نه کوله هغه چې په اردو جو به دومره زور نو چې زما احساس یې پوره بیان کړی وي جی فارسی او دومره لوی جو به چې هغه زما احساس په خپل سینه کې رانغخته شي. نو چونکه د نیو میډیا چې دا زما احساس را نغښتې شي او زه دې کې خپل خبره په پوره ډول باندې کولای شم څوک او ریا نوري زه خپل خبره خو کولای شم کنه په دې وجه باندې ما دا خو خکړه او زه په دې باندې اوس خم مطمئنه ما چې یقینا چې ما چې په نیو میډیا کې څومره کار وکړو تر دې دمه اگر چې لا ډیر کار پاتې دی خو تر دې دمه که زه په مین سټریم کې ونه کېدې شم ما دومره کار نه وکړي الته سنسرشپ دی ګیټ کیپینګ دی دا کوا دا مکوا ها پر دې لپاره یو خبره ډیره مهمه ده جی عمران جان دار است په علم کې وی جی جی چې زما بیک گراوند صحافت دی جرنالیزم دی جی ما د بی بی سی او سی ان ان غوندې ټرینرز چې داغه نه فارغ دي داغه سره ما ټریننګز کړی دي زره ډیولاپمنت جرنالیزم ټاپری ما دا هغه کورس نو ما زکه نیو میډیا خپ کار راوستا چې زما سره صحافتي پس منظر شته دی جی کچرته زه هم دغه یو کس وې چې ما نه جرنالیزم کړی وې نه مې ایم اے پښتو کړی وې یا نه ما سره نور لږ ډیر علم وې د شعر او د ادب او اسې مې مایک او موبایل راغستې وې نو کېدې شي چې ما غته ترجمانی نه وې کړې د صحافت بیک گراوند مال دا لاس راکو چې زه اوس په دې پوهه ما چې ګټ کیپینګ سره ایډیټینګ سره
سب ایڈیٹنگ پروپاګاندا سره سنسر سره جی جی پروپاګاندا سره د ټول سيزونو باندې نو دیو جنا د نیو میډیا نه په دې بنیاد ما کار واغسته افسر سه بو خبرې ته سي خاسته کوي او بل دا چې تاسو به مخکې خبرې کام نه نورته لید کې خول دي مطلب بالکل هتیار ګرځولې دي دا درته افسر صاحب چې موږ کم نن سبا ډیجیټل جرنالیستان چې اغه صحیح موسم خلک نه مني از ا جرنالیست نه مني او په دې باندې ما تیر روزو کې تاسو فیسبوک باندې اغه خبروم شوی چې موږ څنګه چې د مهي ځایګه تالاب دی ډیر خسته خبرې یعنی کې اغه اوس موږ نه مونږ چې لکه از ا ډیجیټل جرنالیستان نو د دې لپاره تاسو څه کوي او څه کول پکار دي دا هغه یو داسې معنی خو پوره دغه هیر دی خو دا منې که نه منې دا به خامخا منې داسې ده چې بعضې سیزونه وایي دا فیصله به وخت په خپله کوي چې د خبرو څوک د کار څوک دی بعضې فیصلې وخت کوي او په خپله ډېرې ښې کوي که موږ د میډیا په تاریخ باندې نظر وغورځو څنګه چې زمونږ اول جرنالیزم یا جرنالیست به صرف هغه چاته وي چې هغه په اخبار کې سټوري لیکله یوازې به هغه جرنالیست و فوټوګرافر کیمرامین یا ایډیټر دا دا په جرنالیستانو کې نه راتله دا اوس نه یې قصه ده د پېښور پریس کلب یا نور کراچۍ پریس کلب بیا یو وخت داسې راغی چې دوی کېناسته چې دا څنګه چل دی یوازې په اخبار کې سټوري لیکل او دغه سړي ته جرنالیسټ ویل دا په خپل ځای یو خامل دی خو د دې دا نور خلک چیرې ځکه هر هغه څیز د جرنالیزم په زمره کې راځي چې ته په څه نهڅه ډول باندې خلکو ته قصه رسېده خلکو یو سټوري راوچته دی او په هغې کې بیلنس وي په هغې کې جرنالیسټیک ایتکس وي نو چونکې بیا دغه چې دی په خپل یو ستوري د تصویر بیا دغه سې څوک چې د کیمرې کار کوي نو هغه په کار ده شي جرنالیسټ نو بیا رو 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 کیمرامین هم جرنالیسټ شو بیا رو رو ایډیټر هم جرنالیسټ شو دغه سې ډیجیټل جرنالیزم یا ډیجیټل میډیا دا یو نوی چیز راغلی دی چونکې مهذبه نړۍ لګیا ده په دې باندې کار کوي ټول چیزونه تقریبا ډیجیټل شو ته بی بی سي ته وګوره هغې خپل یوټیوب چینل دی د هغې خپل فیسبوک پیج دی او هغه اوس په ډیجیټل جرنالیزم باندې فوکس کړی دی بیا سی این این قصې راواله ته د انډیپینډنټ اردو قصې راواله او د صحافت سره تړلي څومره میډیا آوټلټس دي ټول اوس راغل دي ډیجیټل جرنالیزم نه کار اخلي جی بالکل دا دی منی که نه منی ایټ د اینډ آف دی منی بای سر دی جی دا به دی منی دا لوی لوی صحافین چې دي نو هغه هر صحافي خپل چینل دی حمید میر صاحب خپل چینل دی یوټیوب سلیم صافی صاحب خپل دی طلعت حسین صاحب خو هولی سولی تقریبا یوټیوب ته راغلی دی نو په دې بنیاد باندې ډیجیټل جرنالیزم دا د نن وخت یو داسې چیز دی هغه ویس پرلې چې راشي په شپولونو کې هم ګل ټوکیږي دا خلک څومره ساده ګان دي چې د وخت بدلون ته لارې نیسي نو په شپول کې به ګل ټوکیږي دا ساده توپ دی چې څوک به وایي چې زه ډیجیټل جرنالیزم نه منم منګه دا د دنیا ته رسولې ده په دې باندې دنیا پوهه شوې ده چې څومره ویورشپ چې ډیجیټل جرنالیزم راوړي څومره ویورشپ چې ستا دا نیو میډیا راوړي دومره ستا مین سټریم میډیا نشي راوړي ستا مین سټریم میډیا موږ خپل څیزونه راوړي دلته په نیو میډیا باندې اچي ډیجیټل جرنالیزم د وخت اهم ضرورت دی ارتقایي عمل دی دا ټول به را سره منیو دا به کیږي ها البته په دې کې زه د یوې خبرې ډېر کلک منون کې ما چې موږ دې په ډیجیټل جرنالیسټو کې پیژنګلو کو چې ډیجیټل جرنالیسټ څوک دی دا اوس موږ په دې میډیا باندې نو هر سړي مایک او موبایل راغسته دی او څوک جړې او څوک خندې او کله یو ابي پسې چې ابي جو پتا چاله دا دیس از نات جرنالیزم جی بالکل اکزیکټلی جرنالیزم بیل شه دی نو لہذا دې کې به سنسرشپ کیږي دا به د ارتقایي عمل نه تیریږي او په اخر کې به هغه خلک راضي څوک چې واقعي په صحافتي اقدارو باندې پويږي او ډیجیټل جرنالیزم ما خدای ته وي چې ډیرو خلکو منلې دي او که سلیک ډیر نه مني دا به وخت په هغه باندې په خپل ومني جی دا راته وي افسر صاحب چې اکثر حکومت دا خبره کوي چې موږ سوشل میډیا ریګولیټ کو دا هغه به بارے کې به تاسو سوال وړه زه دا ګڼم چې دا به یو ډېر لوی قدم وي کچرتا حکومت وخت په دې کې کامیاب شي هر څوک چوي زکه سوري زه دا وایم چې هر مازیرا سره زکه دا خبره کومه چې زمنګ غټ غټ صحافیان چې غوم د دې خبرې په مخالفت کړي دي چې دا خبره ټیک نه ده نزړم بنه تاسو حیرانګي زما بدیره چې تاسو د دې خبرې سره اتفاق او جی پلیز کنټینیو او زما په دې کې خپل یو دلیل دی کنه هغه وایي چې مې یو هی مشتو غریبانه هی زمانه سه مې جس جگہ په کړه هو کسی دلیل سه هو د ریګولیشن نه چې زکم زما انډرستانډینګ دی یا مطلب اخلم هغه ته زدا مطلب اخلم چې اوس په ډېر بخنې سره نو مغستنې دي په کار خو داود شاه او
علی شاه جی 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 لانے او ڈنگرے او 2000 خلق دی بے شک ہر سوک مائی کے راغستے او بیا کت نور گوری زن من نہ جی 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 بالکل دا ہو یو غٹ ویور شپ تے او زان تے چینل جوڑ کڑی دی او زما استانے خلق ڈیر گوری ڈیر فخی نو کت ایک دس بکم دی افسر سے ایک تران بکم دی باقاعدہ ایک تران بکم دی او ایک تران پکم دی عجبا جو پسے کے زان یو جوڑا وا غستے او بلا او پس شکل کے پس شکل کے کنا جی جی دس زون ریگولیٹ نہ شو نو خدای مکر دینه با د دې صحافت نبم لکه دا خبرم ماته ډیره جبخ کاری د پښتو د فلمونو کم چې نشترابات کلچر دی هغه شی به جوړ شي چا به پنسر اخ کلی بیا چا به گریوان شلولې څوک بس کوي نو زه وایم چې حکومت خو دې کې یو خبره ډیره مهمه ده زمونږ حکومت تاته پته ده چې حکومت کې خپل 200 مسلې دي لہذا حکومت کدا ریگولیٹ کول غواړي نو پکار د چې دی کې پز مکنی حقیقتونو باندې بنیاد ولري اډانه ولري او هغه څوک په دې کې کینې څوک چې خبر دی د ډیجیټل جرنالیزم نه د جرنالیزم نه خبر دی په نړیوال جرنالیزم باندې نظر دی نو دا یو ښه قدم په دې دی چې دا اړې غړې دا یو ډیر زیات مس دی دا حاصل بسل دی دا به ختم شي پاک خلک براشي سوچ خلک براشي پوه خلک براشي نو ریگولیشن د هر څه خوي خو شرط دا دی چې پر ریګولیشن کې پوهه خلک کینی چې یوازې په دې بنیاد نه چې حکومت ځنه بند کمره کې کینی او بس چې څوک خوخي حکومت خو مسله ډیره ده سفارشیان په کې ډیر دي کرپشن په کې ډیر دی نو چې څوک لاړ شي نو بس هغه ته اکریډیشن کارډ ورکړي چې دا جرنالیسټ دی دانه دي نو بارن په دغه بنیاد نه او کچر ته په صحیح پاک سپیشلی جذبه باندې ریګولیټ کړي خلک مخې ته راوستل غواړي پوهیږي چې دوی په شابه باندې ډیگری ده جرنالیزم دی نالج دی نو زه دې ریګولیشن په حق کې ما زکا چې کله ته په معاشره کې سزا او جزا ورنکې د خاو بد تمیز مخې ته رانه وړي دا ټولنې کله مخکې نه ځي دا د اسلام په تاریخ کې مشته دی دا د بود مت په تاریخ کې مشته دی دا د کرسچینټی په تاریخ کې مشته دی چې ته به رحماني او شیطانی قوت کې فرق کې ته به رڼا ته رڼا او تیرې ته به تیاره وې په دې وجه زه د ریګولیشن په حق کې ما چې دا پته ولګي چې سید کامران جمال څوک دی افسر افغان څوک دی او فلانه چې مایک راوالی او یو ته په خلکه ورمنډي او د سوال په ځای بدتمیزي ته خبره رسي هغه څوک دی نو د دې لپاره ریګولیشن ډیر ضروری دی چې دا تفاوت دا بلګلو تشي بغیر د نوم د منشن کول نه افسر صاحب تاسو سره تیرې پیرو ما هغه شی وکنه او زما به خل زړه خپل خوشبختی ګڼم چې ما په دې باندې خبره کړې او تاسو باندې تاسو سره چې کوم واقع راغلی و نو تاسو هم د یو د ډیر غټ د مقدار د خلکو یي موټیویشن یي او کم کسان چې جرنالیزم طرف ته راتلل غواړي یا غ جرنالستان جوړیدل غواړي کم پروفیشنل چې دی هغه د سوال غواړي ځکه از ا موټیویشن تاسو هغه د سوال غواړي ما هر وخت دا پیغام ته یقین وکا کله چې هغه مسحب او شو جی ما دا غینه پس ګوره اصل خبره دا ده چې دا بریل رائټینګ ته چې په کتلې کنه دا کم کتابونه چې د بصارت نه محروم خلکو د پاره وي دا وو کتاب دا سی وی چې پاره باندې سی ګوتې تپي هغه سی اوټ گروت غوندې وي نو انډرستانډ کوي دا بریل یو کسو دا د هغه ایجاد دی او هغه څنګه د ایجاد کوچې ته په خپل د بصارت نه محروم شو ویژولی امپیر شو د نظر لاړ نو زه سوچو کو چې یا خو بس سم لاستري چې بس دنیا ختمه شو No. او یا وی دا سی یو تحریک راوړل چې د نظر نه چې څوک محروم دي دا خو یو نیچرل مسله کې دی شي دا خو د ټپ دنیا کې مسله را پیښې دي شي جی جی د دې لپاره یو کار وکړه نو هغه دا کار وکړ چې دا بریل رائټینګ مخې ته راوړل اوس د دنیا د لکاو هغه خلک چې د بصارت نه محروم دي دا غي نه فائدہ دي جی بالکل ما سره چې دا مې اپ شو نو ما کلم په دی باندې جړل نه دي خفګان مې نه کړې ما دا غي نه سمدستي پس لیکچر شروع کړی جی جی بالکل جرنالیزم جی جی جرنالستیک ایتیکس کې ریشیا غتار نظر نه تیر شي وي او مونږ بالکل تاسو سره از جی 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 او تاسو ځکه ما ځکه دا دا وکم چې ما دا شرف حاصل لچی افسر افغان په شان شخصیت زما ټیچر باندې شي اگر چې هغه ما ته فارمل کې سونه دی اغستې په کلاس کې خو تاسو زما ټیچر دا زما لپاره د فخر خبره ده چې تاسو زما ټیچر باندې شوی جی تاسو خبره کوي خوشاله ده نو نو ما هغه نه یو تحریک جوړ کو څوک چې مرزي زما ته دا خبره ده ته یقین وکړه ګوره ګوره کامران جان جی جی صحافت یو ډیر خپل پیشه ده بهشک دا د لفظونو د تقدس خیال ساتل دي دا الله تعالی چې تعالی سوپر نیچر طاقت او کریټیویټی درکړي دا دا به وي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت خاصه وي دا به یو قسمه معجزه وي چې دا غو د لفظونو جوړه دا غو تار چړاو دا غو کریټیویټی دا غو ردم
دا ګوره هر چاله خدای پاک نه ورکی بهشک دا بعضی بعضی خلک چې هغه ده د دې لږ غلط استعمال کېدی کنه زما په دې باندې کلک عقیده ده دا نن چې کوم لفظونه ماته الله را کړی دي که زه چرته د دې په تقدس پوه نه شم او د دې په سپېڅلتیا او پاکوالي پوه نه شم نو زما دا جبه الټه کېدی هم شي او موږ دنیا کې ډېر لوی مثالونه موندلي دي نو زما ټولو خلکو ته دا خواست دی چې صحافت ډېره لویه پیشه ده صحافت د ولس د خاورې د قام د انسانیت په رښتونی معنی کې ترجمانی کول دي د دې انعکاس دی د دې ریفلیکشن دی که چرته موږ کې دا ډپت او دا ژوروالی وي ما سره که زه وغواړم سهار زه د ریم الله صاحب د خدای وبخي دغه سره ما مرکه کړې ده ما د دې منطقې څومره پیژندلې وتلي نمونه ام ریاض صاحب چې اوس د پېښور پرس کلب صدر دی اباسین صاحب منسټران که زه وغواړم زه سبا هم چې څوک په دې ملک کې زاغه تزان رسولی شم او زه په دې چل باندې ځان مشهور کوم چې هلته لاړ شم او هغه سره ګډې وړې شروع کوم چې ستا ګیره ولې نشته دی او تا چې کوم دی نو موزې ولې نه دی اچولي دا ویښته ولې کټ کړي ګوره دا لکه زه حیران پروفیشنالیزم نه ریجی بالکل تاسو خبرې سره زما اتفاق خدای پاک تعالی دومره توان درکې چې ته په مایک دوه درې خبرې کولای شي ته ځان ته خلک دته موبایل نه چې ګوره دا به اکسپلینټ کینو دا ونه چې باردار شي په دې کې مې یو شي دا نور کټه شي زما کټه زکه چې دا نه کوم ونه کې چې مې ونه دا ډیره نه غوړړې کوم سړي کې چې علم په هوي کنه د کې به عزت او احترام وي د کې به د رښتو ریسپیکټ وي دې به داون ټو ارت وي ما ډیرې داسې مرکې کړې دي اوس هم ما سره پارکای اوس پرتی دي د سړو د ښځو لکانو جنکو چې چا هم ما ته رنګ کړی دی دا مرکې نه پس چېره مونږ تا ته التجا کوو دا مخوروه دا مه شیر کوه الان کې ما خپل وخت هم ضایع کړی خپل ریسورس زتلی یقین وکړه چې هغه نه نوم باندې شیر کړي بالکل تاسو پروفیشنالیزم زما صحافت زما ایتکس زما پوهه ماته دا وایي که صحافت ما د لپاره محترم دی خو دومره نه چې انسان په هغه باندې زر ورزوم او بل هغه څه صحافت دی چې د انسان په بیزتۍ ته ځان مخکې کوي نو لهذا زما ملګرو ته خواست دا دی چې څوک هم صحافت کول غواړي دا راشي صحافت ډېر لوی میدان دی اوس هم موږ په لکاو تکړه پروفیشنل پوه صحافیانو ته ضرورت لرو داسې نه ده چې افسر افغان راغلی دی نو دا ټوله دنیا بس درانی ولې ده یا چې کوم دی نو کامران راغلی دی ډېر لوی میدان دی هر هغه څوک زما ایمان دی چې کدا د بونیر دی کړه دیر دی کدا د واشنگټن ډي سي دی کدا نیو جرسي دی کدا کراچي دی کدا نیپال دی چې هغه کې پوتنشل دی پوها دا علم دی هغه دی دنیا بچي دی هغه زما رور دی هغه به زه سپورټ کوم او په کار د چې هغه ته مونږ حوصله ورکو ځکه چې دا ټول کارونه افسر افغان یوازې نشي کولای دا دنیا آباد ول دی دا خپل کول دی دا زموږ شریک کور دی نو د ټول نو ملګرو ته مې خواسته چې کثافت تراتل غواړي راشي خو یو خبره ډیره زیاته مهمه ده هغه دا ده چې صحافت باندې اول ځان پوه کې نو صحافت راشي یو چاله چې ته گاډي ورکی کدا بی ام ډبلیو وی کدا فراری وی کدا پراډو وی چې ته چل نه زده کنه نو دومره لوی گاډي وي یاد غړنګار غړ وي ځان بم خو کې بل بم خو کې تا دغه سي چې تاسو مایک او کیمرا در سره ای او کیږي 15000 روپے باندې نو مهرباني وکړئ اول په دې باندې ځان پوه کې صحافت څه ته وایي صحافتي اقدار څه دي چرته څه دي څنګه تللی دي انټرویو څه ده انټرویو طریقې څه وي سوال څنګه کولی سخت سوال کول څنګه انویسټیګیټیو جرنالیزم څنګه دی دا هر څه کېدای شي همدانه یو چې سوال دې سړی نه کوي او صحافت کې سړی خلکو ته دغه کوي کنه چې جی السلام علیکم دا هم صحافت نه دی جی خو جی حضوري ته بدتمیزي کوي جی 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 بالکل بالکل افسر صاحب ستاسو مبارکه ډېر په معذرت سره خو یو خبره یوت کې وزوی مې دلګ مشهور ده چې افسر صاحب کریټیسیزم نه برداشت کی او د هغه وجه دا ده د هغه د توجه کې چې د افسر صاحب په پیج باندې موږ کریټیسیزم یا مطلب سره کریټیک ستاسو دی چې هغه موږ کومنٹ وکوم نو هغه دې موږ اکثر بلاک کی نو دا خبره کې څومره حقیقت ته یا ولې د هغه وجه څه کې دی ډومبه وکامران جان دا زه ډېر خوشاله شوم ګوره ته غوندي خلکو ته رښتیا خبره زه خوشاله یم مست څومره لګي ډېر خپ پختنه کې بدر خان داز باندې ګوره دا هیڅ زنه ما خوشاله کې ځوانان داسې مشته ډومبه خو مونږه دا ډېر مهمه پختنه ده ډومبه و مونږه په کریټیسیزم کې یعنی په تنقید او تنقیس کې فرق پیژنو عمران دا ډېر مهمه خبره ده جی جی تنقید دې ته وای کنه به شکا ته دې په ما باندې یو اوګدا پړپړول لیکا په ما باندې دوه پیجو لیکا او دا به وی هم زما په کمنټس کې دا به تاسو ثبوت هم خېما تاسو در لګل شم سکرین شاټ خو چې ستا تنقید واقعي تنقیدي
هغه د علم په بنیاد دی. اشفاق احمد صاحب د خدای او بخي هغه لیکي وي د تنقید د پاره علم پکار دی، خو د تنقید د پاره د نقطه چینه د پاره او د بدتمیزۍ د پاره ستا جهالت هم پوره دی. هر هغه څوک چې د هغه تنقید یقینا تنقید وي، او زه پوه یم چې دا د علم په بنیاد کړی، هغه به ما کله هم نه بلاک کړی. دا ډېر لوی حقیقت دی چې هر هغه څوک چې هغه یوازې تنقیص کوي، بدتمیزي کوي، کنځل کوي، د هغې وجه څه وي؟ ګوره، هغه زه یقین په خدای وکړه، هغه هم زه په یو پاکه جذبه باندې بلاک کوم. په څه جذبه؟ په دې جذبه چې دنیا لګیا ده مونږ ګوري، دنیا به وایي چې کامران او افسر افغان پښتانه دي، د یوې منطقې دي، دا دومره جاهلان دي چې یو بل ته د پبلک په مخ کې کنځلې کوي، بدې ردې کوي. اوس زه څنګه دا سړی زه څنګه د هغه کامنټ پرېږدم چې ما اوس هغه ورځ زه تللی وم د واګې پولې ته، نو هلته د واګې په پوله باندې ولاړو ما، هغه د هند بیرغ ړقېده، دې غاړې د پاکستان، او ما د هغې نه لاندې ولیکل چې زار دې امریکا له روس، او روس دې زار له چین شي، غواړم چې ټوله دنیا مینه مینه شي. په هغې باندې لاندې خلکو یو دوه درې ملګرو صرف یوازې، نور ډېر پوهان دي. نو ته چې د هغو هغه کندلو ته وګورې، سپکو بدو ردو ته، نو ما په دې احساس ما وي دا چا چې کړي دي، دا سړی لګیا دی دنیا ته سپکېږي. نو ما وی زه ولې خپل یو ورور سپک کمه دنیا ته؟ یقینا چې په هغې کې پاکه جذبه وه، هغه کنځل لیکي. اوس ته ووایا چې آیا ما تا لګیا مرکه کوو، او نه ناڅاپه ته ماته کنځل شروع کړي، نو دا امکان لري چې زه به تا سره بیا پاتې شم؟ بالکل. د دې خو ښه طریقه داره چې زه به درنه لاړ شم. نو دا ډېره واضحه ده. زه بیا هم وایم ستا د خپرونې په وساطه دنیا ته، ټولو ملګرو ته، هر هغه څوک چې د هغه تنقید د علم په بنیاد دی، مثبت دی، زما رور دی، دا دنیا چې ده تنقید د دنیا ښایست دی. په دې باندې یقین لرم چې که موږ په یو بل باندې نقد یا تنقید نه کوو کنه، دنیا به کله هم مخکې نه ځي. خو تنقید وشو نو چې کوم دی، نو انسان ویښته جوړ کړه. تنقید وشو نو انسان نکونه جوړ کړه. تنقید وشو نو انسان خپلې جامې ګڼې. انسان په پخوا به پاڼو کې ځان پټو، ویښته به ببر خبرو. دا تنقید برای اصلاح، نو د ځان ښکلی کړو، دی برابر شو، دی اوتراشلی شو، خو نقص راویسته یا د انسان بیزتی کول یا تضحیق او تذلیل کول، دا بالکل د تنقید په زمره کې نه راځي. نو د دې نه ښه بیه دا ده چې غل نه تختي، مل دې وتختي، ځکه چې د هغه خلکو سره زه ځان هغه لیول ته نه شم رسولی. نو بس په لنډو کې بلاک فیسبوک او د مارک. افسر صاحب دا راته وایي کنه، بالکل د دې خبرې زه متعرف یم چې په تاسو کې ما همیشه لیدلې یو خبرې چې د هغې زه دوباره اعتراف کوم چې پوزیټیو انرژي ما په تاسو کې دی، او الله دې کې چې داسې همیشه تاسو کې ما لیدلې ده. او د دې مطلب یوازې زه نه، مونږ چې یونیورسټي کې کینو ډېر شي بنیریان دلته دي پښتنه، نو مونږ چې خبر کو یو خدای دې چې تاسو ناسابې خو چې ګوره جو افسر صاحب دي، او ډېر زیاتې خو خو، او تاسو ما دا خبر کړی و چې بنیر رمنګ تر کراچي راځو، صرف په افسر افغان او راشد صاحب باندې زمونږ سفر شروع کیږي ختمي کی. اداره تو افسر صاحب چې تاسو یو شاعر هم یو، او زمونږ او مطلب ټپک کوي، تاسو ته دا کریډ حاصل لري چې ټپ تاسو او یو مطلب تاسو سره یو سونول مرګري، خو مین هغه امامي تاسو یې کنه، دا بورته موږ وایو چې تاسو ګډ ګډ تا ماشوم ته ورسوله. او د دې خبرې زه دا چې پرون موږ روغ ډاکټران ناسو، انجینران ناسو، او ما هم چې تاسو په پاغې طرز او په اسټایل باندې موږ هم ناسابي کوله، اگر چې تاسو په شان دې نشو کوي، خو لکه مطلب په موږ کې دومره همت راغی چې موږ یو کلیوال سړی، بیا یو مطلب موږ دا سوچ کوي چې یو سید سړی چې په هغه مخ کې تصور نو چې ټپه به وي، غزل به وي، هغه کې دومره جرأت راغی چې هغه ټپه او غزل کې. نو مطلب زمنګ په خلکو کې خوټپا یا دې طرف غانې تبا ډیر په سپک نظر کتل شي، یا مطلب پکار نه ده بدی خدا نه یوډی ویټ کیږي، خو لکه ګوري ورته ډیر په معذرت سره خلکو ډیر غلط نمونی. تاسو څنګه دومره جرأت وکړو د قام نه دوبار اوټ اف باکس بیا لاړی، او مطلب دا قدم ونو واغستو؟ زه کامران جان دا ډیر په داوی سره خبره باندې ډیر کلک ویار کوم. تاسو आवाज لکه پولیس چې زونه باندې ویار کوم، جی دغه خدای په لوی کې نه راوړي، خو پای کې یو خبره دام ده چې تاسو یقین وکړئ دا دنیا ډېره ښکلې ده، او د دې یو ښکلا چې دا نو هغه په استاتیکس باندې ده، جمالیاتو باندې ده، هغه په شعر او ادب باندې ده، هغه په ټپه باندې ده، هغه په کلچر باندې ده. خو له بده مرغه مونږ د کلونو په دومره سفوکیټډ، دومره ناپوه او دومره عجیبه ټولنه کې اوسېږو چې دلته هر هغه شی چې هغه د ژوند د ښکلا لپاره پکاريږي، دا غینه مونږ یو مسله را جوړه کړی. هغه دانش صاحب خبره چې خنو په دې براله دومره لوی سزا را کوي، که هر سړی د سړی خوښ شنو دا بده ده. زه حیران پاتې شم چې زمونږ ټپه چې څومره سټیګماټایز شوی ده،
مختورنه شوی ده زمنګ سندره ته چې څومره په غرزیدلې نظر کته شوی دی اگر چې په دې باندې د دنیا مورخین متفق دي چې د کم قام کلتور نوي ټپنوي سندره نوي ستار نوي د تاریخ نوي د هیستوري نوي د ژوند نوي د ژوند خوشکی لرګي لہذا ما چونکه اول یو مطالعه وکړه ما ایم ای جرنالیزم کو به ایم ای پښتو کړ د مطالعه نه پس ما سوچ کو ما هولی سولی جرنالیزم هم کولای شو زه ګورم په فرنٹیر پوسټ اخبار کې پاتې ما بیا مشرق اخبار کې زه اوسم کو غواړم سبانه به زه اخبار تکې نه موزار ټکلی بوم لیکم زه به ستوري نیم کوم خو چونکه زه دا ګڼم چې د دنیا د ټولو نه خطرناک کرپشن دار چې الله تعالی کوم صلاحیت درکړې او غته د الله په کائنات کې په کار نه راولي ته او یریږي نو چونکه مال الله صلاحیت راکړو د شعر د ټپې د لیکلو د کریټیویټی نو ما وی کدا صلاحیت زدا الله په ټولنه کې په کار رانه ولما یقینا چې زما د تپوس د پاره یا مال د سزا راکړو د پاره د ټولنه لوی ثبوت جوړې دي شی لوی خبره ده نو ما د هغه مطالعینا یا د لګیډری سټڈی نه د پوهانو سره د ناستې نه پس په شوري توګه باندې غوري دا خبره ډیره مهمه ده په دې باندې زور راوړم په شوري توګه ما د شعر د ادب د ټپې د سندرې تبلیغ شروع کو دي ته ما غاړه ورکړه غني کې دې شي چې په شعر او په ټپه باندې ما ته پیسې هم نه ملایويږي او زما په دې مانیټری بینیفیټ هم نه وي خو دا هغه قامي خبره ده دا هغه د شعور خبره ده چې ولې دې مونږ د امن پانګه باندې د مینې په خبره باندې د ټولنې د خایس په خبره باندې دومره ویریږو نو ما د هغه شوري کوشش په شا باندې ټپېله غاړه ورکړه او دومره دا خبره مال یا کول په کار دی یا نه خو زما سره چې کم هم ملګری او په دې کې راشد زما ډیر محترم لومبه داسې هم شو چې ما په یونیورسيټي کې کله په التا یو ځای دې موږ ته د اتنس کو سیو التا ما ټپه کوله نو ما ته دا راشد لک کار شو دا د نن شپک کاله مخکې خبره ده ما ته ویش یو خو تار ځای کې ټپه کې ده ما ته ویش راشد دا ټپه به هر ځای تر سوال غواړي دا غ په ذهن کوم اغه کلیوال په لاشعور کې اغه یاره وکم چې زما ذهن خو ما د هر قسمه یری پروا و نکړه او اغه ټپه دې ځای تر ورسېده چې نن هغه خلک د ژوند د خلا د پاره په کاري چرتم ځوانان راغون شي زغ ورځ خوشاله شوم د یو ای ټی څخه انجنیرانو اغه ټپې کولې بیا دلته د کیمیو سو ډاکټرانو اغه ټپې کولې ما ته چې افغان شپدا نو چونکی ټپه به شکه چې د پښتنو ډیر جوړ سین په د ډیر وخت نه برار رواني خو ټپه چې د نوي کول کې چا خورکړه کنه نو که زه په دنیا کې رسو شي کریډټ هلم نو هغه بر دی اخلم ما دا مینه باندې ورسته ورسته من دا غي دا ما دومره اون کړه چې په دې کې زه ونه یری دم ډیفنس یو نشوم دی باندې ونه شرمې دم چونکه زه په دې کلیئر مچ دا یو واضحه خبره ده ما سره چې تیر پیرا څوک مرکه ته راغلی وو نو دا هغه هم په دې جذبه راغلی وو چې زه افسر افغان په دې کې وایرو مچ ټپه کوفر دی او دا خو تر اسلام نو وته نو دی وو چې جیز خو مسلمان شوم او سبانه الکه اوس ته به ما تر مسلمانې خبرې خې شکر دی زما چې خپل د قران د اسلام د علما سره ناسته پسته د نو زه په دې باندې پویم ما د دې هر سنه باوجود ما ټپه لا شعر لا کلچر لا ادب لا غاړه ور کړی دا او زه په دې باندې کلیئر ما چې دا د ټولنې د انسانيت د خلا سوچ دی او په دې باندې کله هم داسې سن کېږي نو دی وجنا ما په شوري کوشش باندې د صحافت سره سره ټپېلم غاړه ورکړه ترڅو چې زمانه زما کلچر لاړ نشي ترڅو چې زمانه زما تاریخ لاړ نشي او هغه زما په ادب کې ټول خوندې دي نو دی وجنا ادب سره هم زه یو حلقه لرم افسر سیبو بالکل موږ دې خبرې گوايو چې تاسو کم هڅه چې کوي هغه بالکل تاسو کړی او الله درته ډیره غټه کامیابی درکړې ده بس اخیری یو دوه کوشنې کوم تاسو ټایم ډیر زیات قیمتي لري بل چې تاسو ستړي مې درته افسر افغان چې تاسو واقعي اوټ اف باکس او کریټیکل سوچ کوي تاسو سټیټیزن جرنالیزم یو ډیر ښه سلسله سٹارټ کړی ده چونکی زه ډیر زیات اپریشیټ کوم دا نه چې تاسو سره ویډیو ټولی ګورم خو سټیټیزن جرنالیزم خاص طور پر نو مطلب هر سړی نن سبا کم تاسو شرکم د فیسبوکي صحافیانو خبره کوي په بل الفاظو کې هغه هم ځان ته از ا سټیټیزن جرنالیست ځان انټروډوس کی چې سټیټیزن جرنالیست کوم او افسر افغان هم نو تاسو سره دې طرف ته ډیر ښکاروم کوي خو یو تاسو ول غواړي چې سټیټیزن جرنالیستان څنګه هغه څه ګایډلاین ورکول غواړي زما د سټیټیزن جرنالیزم ته شروع کولو یقینا چې مودا دا وا چې د هر ګټ نه دی د هر تحصیل نه دی د هر یونین کونسل نه دی د هر ویلیج کونسل نه دی دا आवाज راپورته شي دا ستوري راشي دا خبر راشي زه ډیر خوشاله یم چې کله د پغمان نه څوک ناڅاپي وکي
کله د ماسکو نه څوک نڅاپیو کی زه ډیر خوشاله کوم چې کله د کراچۍ نه څوک سټیټیزن جرنالیزم کی کله څوک د مردان نو کې او پښتانه کی زوی مل لګیا دی زما ریفلیکشن کیږي پټولنه کی ز تقسیمې گما ز مخ کې زما چون کې ز ډیر خوشبینه ما هر څوک دی یو استوري مخې تراوړي دی ټول ځوانانو ته خوشاله ما خو به په هغه کې یو مهمه خبره داوي چې منګه دی اول ځان پوي کو په جرنالیزم باندې چون کې لکه زمنګا په لاس کې مایک او کیمرا راغلی دا ولبه د مرغه مونږ پوي ګنونو مونږه د سټیټیزن جرنالیزم ته زما ټول سټیټیزن جرنالیزم راواله ما وکړل دا نه کړی چې چرته چا په کور باندې ورننه وزو دند خزي ناشتي او هغه په بورخه کې او ته د بورخه چته چې ابي نو تعالی می 200 روپۍ راوړي دی او ته یقین په خدای وکا چې زه چې چا سره هم انټرویو کوم نو زاول افت کیمرا غته ویم چې ستای اجازه ته سم مساله خوب نه د کور د طرف نه ما کله هم د دې چیزونو یقین او سهاره نه دا غستې دا غره یو بل ډیره مهمه خبره ده خلک په جنکو باندې خزو باندې جی جی په ورکو باندې په بیگانو باندې په بیوسو باندې دا غو په جړولو باندې خپل چکم دی ویورشپ زیاتې جی سستې شهرت چې ماته خلکو جرنالیسټ ویلې ته زما دا ټول د فیسبوک پانه راواړه وا چې 1 میلیون خلک ما فالو کوي شکر دی دا هم ماته یو اعزاز دی چې د خیبر پښتونخوا په ځوانانو کې چې ډېر لوی لوی خلک راځي دلته خو په هغه کې 1 میلیون دا پړمبي ځکه ماته رااله پوره شو نو چونکه ته زما دا ټول پانه راواړه وا په دې کې به کامران جان ته یو ځای کې چتدار نه شي چې ما چې تاسو جوړولې دي الین کې کزه او غواړم ګوره چونکه هغه سړي خبره وي چل دی خلک به زمونږ نه زده کیدل دومره آسان کار دی چې موږ له خدای پاک دومره کریټیویټی راکړي ده چونکه زه رائټر هم ما زه سکرپټ هم لیکم زه اوس تام جوړولې شم په څو شی بوکي لکه دومره شم چې ما په خپل د کافی انټرنیشنل سره ټریننګ سکری دی په ډراما رائټینګ باندې نو هغه کې موږ ته دا چل معلوم دی چې تب څنګه خو ما کله هم د دې شعوري کوشش نه دی کړی کچرتا بای د وی د چارسترګو خپل اوخ کتلې دا نو هغه جایز دی هغه په صحافت کې راتلی شي خو ته به لکه جان بوج کر یا قصدن مدن داسې نه کې چې ښا نو ابي نو استاد بچي چې په بم کې ال وته او دا غد بس او ټوکړي رالي او تعالی یو غته په لاس رااله نو استاد خیر نو یو مور ته 15 کال رستنه خبر را دی او یو بچي دا غي خود زړه ما به کله دا کوشش نه کړې زم ما دي ټول ملګرو ته خواسته ک سټیټیزن جرنالیزم کوي دا یو ډېر خو لاره دا چې مونږ خپل اوازونه دنیا ته ورسو خو هغه په دې قیمت نه چې مونږ خپل خلکو بې عزتی نه کوو مونږ خپل خای او بل ډیره مهمه خبره ده مونږ په صحافت کې کامران جان مونږ یو صحافت دا دی کنه اوس تیر پیر په زمونږ یو سیمو عدالت ځای نوم نه غست غواړم ګوره دومره زه احتیاط کوم نو هغه کې زمونږ یو پښتنه جنې با چرته به تلی دا دنیا هر ځای کې کیږي امریکا کې هم جنې دا الک سره زی په لندن کې هم زی په دیر کې هم زی په شانګلا کې هم زی د اخبارونو کې غوته کې آشنا کې سات فرار نو اوس زمونږ یو ډیر تکړه سړی دی او خو پوره خلک ګوري هغه تلی دی هغه ته چې ښا او تختې دی او دې شرم خپل پلار اوس هغه جنې کته کته ګوري نو ته سوچ کوا اول خبر دې نه نه چت گاون به خبرو یا به کور خبرو ته ته پوره دنیا خبر کړه نو کدا جنې چت اصلاح دې کیږي دا واپس راتل وړي نو هغه هوتا دومره دنیا ته ورسول چې دا به واپس راشي نو جرنالیزم کې ګوره مخ کې به 5W1H خو اوس په جرنالیزم کې یو نوې ټرمینالوجي ده چې سو وات ته په دې کې څه کنټریبیوټ کې ته څه کولای شي تعالی الله خپل یو عقل درکړي دا جرنالیزم نه دی چې جنې تختې دلې در چا سره او ته بس دا غینه نور چې کوم دی په بخنه سره خو جامع وباسي تر دې اصلاح د پاره څه کولای شي ته مهرباني وکړه دغه ټایم کې خپل د مایک او د کیمرا بند کړه او دې ته دوی چې ګوره ما دا کولای شو چې ما ته دنیا ته رسولې وي ما ستا خبره خو نه ته د دې پښتنې منطقي ګوره په امریکا کې د ټولو نه زیات سټریټ کرایمز کیږي ته د امریکا په یو اخبار کې په یو میډیا باندې بنشته کوي چې په امریکا هر سړی وځي د امریکا ته لاړې الان کې دا د امریکا د ځای خلکو وینل چې سټریټ کرایم ساؤت افریقا جانسبرگ خپل تلیما التا دا تور پوستی یقین وکړه کنه چې 15 منټه ته پروډ باندې پیاده نشتلې ته ودا غي یو ستوري ونه ویني خلک دا سټیټیزن جرنالیزم کې دا شی ډیر مهم دی کنه چې ته وګوري چې یاره تا نه د خلکو بیزتی ونه شي د خپل قام بیزتی درنه ونه شي او مونږ خو کله کله ویو کوم غا خکار کو خاغه لګیو زمونږ نه بیزتی کیږي چې مونږ سره خپل غا علم نه نو سټیټیزن جرنالیزم دی هر څوک کی را دي شي ولګ درې دي سيزونو خیالو ساتي افسر سی بو لول خبرت دی ریکوست وکم چې د خپل سټیټیزن جرنالیزم او داغینه علاوه د ناساپی د کاپی رائټس مونږ تلک ما ته سپیشلی روبه خي
لاغنه علاوه موږ د دې خبرې واقعي چې گواهان یو هر سړی بلکې د خیبر پښتونخوا چې همیشه تاسو خلک خندولې دي خلکو تاسو د مرکونه مزاغ استره په اخر کې د خټه ټول ور لکه پی کی او د صحافت خبرې وکړي ما غونتی یو عجز انسان تم از ا جرنالیست نصیحت وکړي چې پر روان ژوند کې زما بکار راشي او بل په اخر کې سره دا ودو چې کی پی کی د کله درشم ان شاء الله ملاقات پر سره خا خامخا کوي د اون ریکارډ خبر ضرور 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 جواب زه رښتیا خبره ده د مرکه نه پس چونکه ډیر خلک وایي چې ملاقات کو خبره دی کمران جان چې زه په دې ډیر ستړی شم مون خو ارچاته مینه لرو د خلک به ډیر ګلیم کوي کنه چې یا دا مغرور دی ملاوی ګنه خو د چا سره نس ایجنډای نس خبره نس نو مون خو دلته 200 کارونه به شک کله ریډیو ته منډه کله ټی وی ته کله چا سره مرکه کله خپل د بزنس منډه ترډو کې کله صحافتي نو هغه ملګری چې هغه پویږي د ټایم په اهمیت باندې د انسان په اهمیت باندې دا هغه په ورته نو ډیر دسی ملګری ما ته فون وکي وای چې افغان صاحب زم جی نو وای چې بس مون خو دلته 15 ملګری وو د بخاري غاړي ته پراته وو مونږ چې ته مونږ ته 100 ټپیو کې اوس ته دا پته نه چې زه په جنازه کې ما زه په جمعات کې ما زه په ریډیو کې زه پټي نو چې تاسو به فون بند کینو بیا هغه سو کې مې شو وینم کې چې پرې ده سړیا مونږ دې دومره خوخوته نو بیا سړی زړه خفه شي کنه چې یاره هغه باسین څه وای چې زما قام ک په قامونو کې غمه ده خو د علم په کې لک شانه کمې ده په دې پښتنو کې ځان بے داغ ساتل ځان پاک ساتل یا ځان داسې ساتل چې تا خلک احترام وکړي تډر ګران کار دی ځکه چې سړی با تا سړی ته پته هم نه ته خبروم نه بس تا سره دښمنی شروع کړي یو ملګری نو هغه په مخه ما چې بس څه شیر کو کنه کبه می تصویر شیر کو ک سټیزن جرنالیزم ک ټاپا ک آیات ک حدیث هغه بل نه کنځل لیکل نو ما ته یو ان باکس کوم یې وروړه ته لیوانه ک ته ما زګه څه چلې دی چې افسر افغان په ان باکس کې ما او جواب سره وای وینانه زما یقین نه راځي لکه ما ایمه نو به مو ته وایس میسج وکړم ما ته وایس میسج وکړم نو به ما ته وی چې زما دا خایښ و چې تا ما سره خبرې وکړې خو ته ډېر مغرور وې او ما ته دوه سوه میسجونه کړل او ته جواب نه راکو ما دا ګوره لکه د پښتنو د مینې د طریقې جی جی ته لکه تا ته جواب نه درکوم او ته لګې زما دومره لکه یو لوی هاته کوي یو لوی بیزتی دی وکړه کنه نو هغه ته ما یو ستا دې سړی ته بسوې کنه نو دا زمونږ یو علمیه ده نو ته بالکل راشه خامخابه ملاو شو چون کې د امي دي خبري سره دا تړل چې ته په هيګه په دې باندې نو دي خلکو ته زبېړ خوشاله غم او هر چا سره ملاوي غم هر چا سره کېنم خدای ملګرو ته مم دا خواست دي خا بل دا هم لکه د هر چیز خپل یو ځای خپل یو موړي ځکه کله میټینګ کې ناسې ما نو څوک راشي شهر راشه نو چې لاشه مو چې یو سیلپیو باسو یو ټاپه وو یو شیر وو نو زه تم چې یو مسلمان لکه دا په فیسبوک په یوټیوب 200,000 څونه پراته دي نو حالت ګوره کنه دا اوس د وخت خو نه دی دی وخت کې مونږ یو بل اهمه خبره کیو چې مخ کې پیشرفت کو نو دې څونه چې اهمیت یو دا دویم ته خبره وکړه د یو کشر په هیڅ باندې زه تا ته د خبره د ژوند کومه چې هر هغه انسان چې هغه د الله په کائنات کې په پاک سپیزلې جذبه باندې په دې احساس ژوند تیرې چې زه د الله په کائنات کې څه کول غواړم چونکه ټول بمرو او د هر انسان ورته یا قیمت دومره دی اوس ګوره تا یو سویټر اغوستې ما هم یو کوټه اغوستې که زه افسر افغان 200 پیرې شم خو په یو وخت باندې زه یو کوټ یاد اغوستې شم کډې ریخې نو دوه به غوندم په کوم ځمکه چې تناسب په کوم چې زه ناسم هم دغه زمنګ ورته دو ډوډۍ به تخوري دوه به زه پر ټایم خورم د انسان ټول قیمت هم د اگزیسټنس یا کرنٹ صورتحال دی لهذا د احساس محرومۍ کار کېدنی دی په کار اکثر مونږ د داسې خلکو سره کینو کنه سو کوی زما بی ام ډبلیو د سو کوی 200 های رایز می دی سو کوی نو مونږ د احساس محرومۍ کار هر انسان هم د عمر قیمت ته څومره چي دی انسان ډیر قیمتي دی لهذا زما به خواست دا وی چې مونږ دی د الله په کائنات کې خپل د برخه کارو دا سوچ دین نه کو چې دا کراچي دا د دیر دی دا چکدارا دا د امریکا دا خو چې چرته همونو د الله د مخلوق د پاره د خپل چاپیر شل د پاره د کارو ها خپل زیله دی نه هیرو ځکه چې ونه د اغه زینه ود مو می چرته چې دا غي زیله وی دا غي روسوي نو دا په قران کې راغلی دی چې اول به ته خپل نزدې خلکو ته خیرات صدقه کار کینو دا هم یو قسم صدقه ده چې کوم صلاحیتونه دي نو اول باغه پښتون قام ته ورکو نو بیا به دې صوبې خلکو ته ورکو نو بیا دې ملک او بیا دې پوره دنیا خلکو ته به ورکو یو دا چیز په کار ده دویمه ده چې پښتون دومره یو زیرک یو زغیر او یو تکړه قوم ده
چې چونکې مونږ ټول عمر په قبایلیت کې پاتې شوي وو، په سرو غرونو کې، په کاڼو کې، په پرخو کې پاتې شوي وو، چې مونږ هر قسمه سخته مخ کولی شو. کله چې هم مونږ دا وویو چې دا ژوند ګورې د دغه نوم نه دی، د سهولت نوم، د یوې انسیکیورټي او بلې انسیکیورټي په منځ کې به یو لمحه را پیدا کړي او هغه به انجوی کړي. دا د ژوند نوم دی. انسانیس پتن لګي پنځه منټه پس، نو هر لمحه ستا ده، ښه په نره باندې د هغې نه کار والا. او په دغه شعرونو به زه خپله دا خبره ختموم چې الوتله ښې پخې وزرې ساته، د بزدلانو نه ځان لرې ساته، او د ساحو خلکو نه خنجرې ساته، په بدتمیزو پسې زغرې ساته. او پښتونه دغه کوټه سپي فرانه ځه، کور کې آزادې څوک کونترې ساته، د لوی کریم په ځمکه مینه ویشه، خوله کې خبرې ملغلرې ساته، او ګلویشه ستا افغان یم چرته به ځم، ترې د زړه دروازې لرې ساته. ډېره مننه افسر صاحب، ډېره مننه. زه ریکارډینګ آف کم شاله صاحب، ډېره مینه او احترام.